ترکمنستان غواړي په 2028م کال کې افغانستان ته د ګازو ورکړه پیل کړي. د ټاپي پروژې مشر مراد امانوف اعلان کړی چې ترکمنستان غواړي د 2028م کال تر پیل پورې افغانستان ته د طبیعي ګازو رسولو لړۍ پیل کړي. هغه د ټاپي نلۍ کې جوړولو په اړه وویل پلان او هدف یې دا دی چې د راتلونکي کال تر پایه پورې به ساختماني کارونه بشپړ کړي. د نوموړي په وینا چې د افغانستان د برخې تر بشپړېدو وروسته به د ترکمنستان ګاز افغانستان ته صادر شي. ټاپي پروژه د دې لپاره طرحه شوې چې هر کال له ترکمنستان څخه 33 میلیارډ متر مکعب ګاز ولېږدوي. ترکمنستان خپله برخه کار په 2024م کال کې بشپړ کړی او د 2024 کال په سپټمبر کې په افغانستان کې د دې پایپ لاین 153 کیلومتره عملي کار پیل شو. د معلوماتو له مخې اوس مهال د افغانستان په خاوره کې د ټاپي پروژې چارې 14 کیلومتره پر مخ تللي او 1 کیلومتره نور هم فاصله د پایپ غځولو لپاره چمتو شوي او د 10 کیلومترو لپاره پایپونه جوړ شوي دي.